ریسنټلی موږ ویلو دا چې سمپل هارمونیک موشن موږ په ډیټیل سره ویلو چې دا څه ته وایي د پیریوډیسيټي او د دبا چې کوم ایکویشن اف موشن و هغه او دا غي سولوشن چې کوم هغه سټیسفای کین موږ چې دا به اس ایچ ام هغه مشترک ټایپ موشن ته موږ اس ایچ ام یو موږ एग्जांपल کړو د اسیلیټر اسپرینګ ماس سیستم هغه پر موږ ایکویشن اف موشن هم ډیرایو کړو دا سولوشن دا هغه انرژي ګرافس ویلاسټي ار سب موږ ډیټیل سره ټاک کړو نن موږ وایو چې اس ایچ ام او یونیفارم سرکولر موشن چې د کې مېس کې څه ډیفرنس دی دا یا دا یو شی دی دا فالو کی نه فالو کی ایکویشنز کنه څنګه دي اوس سپوز موږ د دې لپاره موږ یو باډي واغستل هغه باډي چې دا پوینټ پی یو سرکل کې به دا موشن کې دا سرکل ریډیوس چې دی دیٹ از ار او هغه ویلاسټي وی سره چې دی روانه ده ویلاسټي وی سره په سرکل کې موشن کې دا او دا هغه ډیسټنس ار دا مطلب دا چې د کم سنټر دی د نه په ډیسټنس ار باندې د سره دا موشن شروع دی اوس د دې ار چې دی دا چې کوم موشن دی د ډیسپلیسمنت دا چې کوم ډیسپلیسمنت دی کنه میکسیمم ډیسټنس فرام د اوریجن د په x باندې along x چې د پروجیکشن شته along x دلته دا چې کوم انډیویډوال ډایګرام دی نو د کې موږ دا راکړی دی چې دا یو کوم په کاونټر کلاک وایز موشن دی نو د x چې کوم r دی د r په x along x axis باندې کوم پروجیکشن دی that is x of t similarly د velocity چې کوم دی نو هغه په x باندې کوم پروجیکشن دی نو هغه د vx of t دا شان د اکسلریشن چې د x of t دی او دا ما په یو ډایګرام کې ټولر سره راکړی دا غټ ډایګرام چې دا یو غټ سایډ والا نو د x چې کوم کمپوننت پروجیکشن دی د هغه په along x axis هغه موږ سره دی x equals r cos omega t plus pi موږ وکړو چې cos theta موږ سره ده theta is omega t plus pi دا موږ theta غوښتي دا چې دا کوم theta د جوړ کړل along x سره نو هغه omega t plus pi دا موږ اوس وګورو چې دا cos theta is equal دا هغه د base by hypotenuse base چې دا موږ سره څه دی x of t دی x دی means دا x دی او دا چې دی په hypotenuse that is r دا r دی نو x over r is equal to what cos theta نو د او چې اس ایچ ام سره موږ کمپیر کړو دا نو سو x is equal to x naught cos omega t plus pi spring mass system کوم سره دا راغلی کنه دا یو دا موږ ویلی شو چې دا کوم ایکویشن موږ سره راغی دا یو دا بالکل ایډنټیکلی دواړه سیم ټو سیم دي موږ ویلی شو چې دا اس ایچ ام فالوږي به دا شانتي د دو چې with respect to time موږ ډیریویټیو والو مطلب موږ سره ویلاسټي معلومو کنه د ویلاسټي لپاره موږ فایند کو دا ویلاسټي پروجیکشن په x باندې چې دا that is vx of t دا شانتي او چې د ویلاسټي ابل سره موږ کمپیر کو minus omega x naught sin omega t plus pi بالکل دا چې د اس ایچ ام په شانتي دا شانتي کو ډبل ډیریویټیو ول with respect to t والو موږ سره اکسلریشن راشي او اکسلریشن دی موږ سره راغی minus omega square r cos omega t plus pi او a is equal to omega t plus pi په ځای موږ پټ cos theta کوم ویلیو دا minus omega square r x over r دا شانتي نو a is equal to minus omega square x او proportional لسته minus x تا displacement تا او دا موږ سره څه شو کی دا acceleration چې دا always towards the center به direction به always towards the center څنګه موږ دې دا کې ډرا کړل دا کوم direction نه کنه دا towards the center دی د acceleration لپاره دا چې دا ځان له individual د x او x of t او y of t components دي دواړه او دا چې د velocity چې دا that is constant magnitude the magnitude به constant چې کله په دې سرکل کې موشن کې change direction به چې continuously د change کیږي او دا شانتي دا cos theta موږ چې base by hypotenuse ته دا values په پټ کوم د from figure نو هغه نوم سره رالو دا نو x چې کوم کا x naught چې کوم maximum amplitude دی په SHM کې موږ سره کوم هغه سي دلته کم کار کی r چې کوم کار دلته کی هغه الته په SHM کې موږ سره x naught کو amplitude او دلته کې r دی دا شانتي الته چې کوم x او x of t دلته کې x of t د دوه دا پکې سیم دي کمپوننټس او acceleration چې دی هغه موږ سره دا رااله اوس دا acceleration او velocity دا په یو باندې په x باندې د کوم projections دا هو اوس موږ د along y axis ګورو along y چې دی y is equal to y naught sin omega t plus pi دا رااله موږ د theta د معادل ته کې دی theta ته موږ سویل چې دا omega t plus pi ده کنه نو د projection چې موږ ډرا کو په x او په y باندې په دواړو باندې موږ سره براشي چې sin omega t plus pi موږ سره براشي د y over y naught د velocity لپاره دا کوم sin دی sin د لپاره موږ سره راشي
y over y naught y over y naught. No, then it's y move find kun y is equal to y naught sin omega t plus pi. Tawa shanti the derivative with respect to t wale velocity defined ka velocity find kala mum sarali v is equal to y naught omega cos omega t plus pi. أو ده عشان تيجي ولا double derivative value acceleration minus omega square y naught sin omega t plus pi ده كده كده من قدرين وانا تقول ده كم acceleration كده ده أو minus omega square y ده أو قلت تشو minus omega square x ده no that wala chidi da ilang x axisum SHM paloki or ilang y axisum SHM paloki munga bilu shu chi circular motion chide that is the combination of two perpendicular SHM that wala SHM chidi ilang x chikam de or ilang y that wala yobal ta perpendicular di or that wala combination motion chide na agaz muta SHM de matlab circular motion chikam x axis bandi kam motion ki pa ilang x pai da si de direction ki no da bam SHM paloki muta او دغه شانتي چې کوم وای کمپوننت وای والا دا چې موږ ته وګورو د یو سایډ نو ته وګورو نو ایکس کې موږ ته اسیلیشن موږ ته په ایکس کې ښکاری او چې کله موږ ته په بل ډایرکشن کې وګورو د یو د بل سایډ نه موږ ته په اسیلیشن بیا لنګ وای اکسیس ښکاری داسي چې موږ ویل شو چې دا دواړه یو بل ته پرپندیکولر سیچم دي کنه ځان ځان له سیچم دي او دواړه چې کمبینیشن کمباین کړي بیا مې سیچم دي موږ ویل شو چې سرکولر موشن چې دی دا د کمبینیشن اف ټو پرپندیکولر سیچم دي ثانک یو